سلامونا سلامونا، السلام عليكم. څنګه خير برابر ټیک ټاک کې یار؟ بس ټایم دې مانځم راځي سهار سهار مانځه مانځه ټایم دې راځي زل زل لاړ شو مانځله. او یار خپله یار نن لږ شاندې برابر یو بری خوب را نن نه راځي فتنه لې ګولې پرون کې دې شي خوب می شوې سي هر جاکټ در نه واست وز وز هر څه موک په جاکټ مې راوست برابر ګرم یم او بس یې خیر علم کې خوب را نن راځي ان پتن لے گولے گوری وس دی موسم تو گوری ہاں دس تیار تیار تا کنا ان شاء اللہ زم دا جمعہ نہ روز گنا دس لک لائٹ بد دیر تیز را گلے یہ برو نہ را گلے مطلب ریانو منزل تا لے دے ہلے جی لاڑ شو بار یہ خدیر دے ہاں وے وے نو وے وے يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال حجر واس فاينلي بس هر سو شو لك من منزع ورق وكو او تاسو چك كاي موسم لك بالكل لك واس با لايت راشي سن مم راشي بس بيا بورا ستارت شي درس شروعات بوشي انا سونا خبر دي لك واس لوم خمح كده درس شروعات كي كنا نيوي نيوي نو نن بل خپل خبر وسنګي تاسو تم زم چې لګه تاسو کوشش کوئ چې هر مانزه لا پاسې لګم سار مانزه لا بل سار مون د سر قضا کوئ کنه ریانو مون د ګور روان دې مخک مخک هغه چې اوس کوم چې لا شو سټډي بیا سٹارټ کو خاجر لګړی سټډی پکې برابر شو ما چې لګ شان تیریان بوجن دل د نن ټیسټ ورکې دریان نن ټیسټ دی زمانم ټیسټ دی خو زه به لګ ورو ته ما چې لګ شان د سازات کمړي زیات ناسو ما سټډی ته لګ شان سړم چې سړای نو بس اوس پاتې د خارچا یو خبر تاسو ته کوله دا خدای چرګان یار دښمو په سره پسې کړې وندا دوی ته خوراک دوه ډېر ملوي زه تاسو سویل نه شم خو بیا هم په سړی پسې روانې چود موال د خوراک راکوي دوه ډېر خوراک کې مشو ښه او دا تصویر نه ده اوس دا چرګان کوم خپل دا ایکس شروع کړی دي او نو خلاص ته بیا په ایکس باندې واپس کینی او بیا دا د شانتي وړه والا چیکس راوړي نو تا خو بیا دا خو نو شو دي لکه شاندي اول ته دي کوم بیبي شو غړي زات شو ته سمنګ امیر کلوړي تاسو تم خولي بمي کته زنګ ډېر بلاګ زورې الو هغه لکم تری چرګان تری چرګان دنګ دنګ دي ها او دا خو سلا واړه واړه دي ان شاء الله دا تاسو ګورئ تاسو زموږ په لړۍ دی بلوک لګه تاسو دا ګورئ چې لګه دا سونه سونه زړه غټیږي اوس تاسو وینئ یي دا دونه غټ شوی دا سونه ول واړه واړه ډیر زیات دا څنګه لکه ډیر زیات واړه ډیر زیات هو دی خو پیرټس دی چا پیرټس هم ایکس سٹارټ کړی دی وی خو په کې د پیرټس باندې دغه دی بس خو لري مې مزه ډیر وای دا بیا ایکس چې دی هغه ښه کی نو په دې ډیر شي لکه تقریبا سم خل 3-4 پکې جوړو پکې لګې دی ایکس چولې دی کنه دا مې خبره ده چې بس نو ما خو د انیمل سدونه لکه انټرست په انیمالس کې نه خو بس زما خوښي په نه لګي لکه زه ځایم چې ساتلی مې نه خو لکه بس کتلی مو ته ما دا خوښي دی یعنې بس ساتي او ګوري وته خیال ولم ساتي بد د خیال ساتل او دا ډېر زیات ګران دي ځکه خاجر درګه ریاکشن یو چیک کو نو لکه دورز لکه اول کې لکه دې خطرناک دی چوخري او چې بیا یو 3-4 سپونز ته خوري لا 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 بس بیا سړی خراب دی زیات خراب دی کنه زړای وای چې بس هیڅ جذب وکړي نو ریان باندې هم ګرم هم تری خو دواړه شو دي ډیر زیات خطرناک خبرې پر یان باندې سړی له مړی هم خراب کنه اکثر چې ون خلی بیا تریخ شي کنه مړی هم خراب کی هغه شانتي کار یې راسره کوو خبره ډېر زیات خطرناک بیا وروستو خو بیا ډېر خطرناک شو بیا ما هغه پای ما مال راکړی زه ما هغه هم وخورم ما هغه هم وخوړل لکه زما دور خوښ شوي کنه چې ما د ما هم وخوړل خپله مې وخوړل ما هم وخوړل ټول هغه وخوړل زیاره بس زه غوندنه بلوګ خوښ شوی بلوګ خبره
خبر عالم ګډوډي کې یاره کله واه خوښ شوی نو بلاګ بل لایک کړئ شیئر کړئ سبسکرایب کړئ و ان شاء الله ملاویږو په سبا الله حافظ خالي چا او ماته په کمنټ کې خامخا وایي چې لکه څوک څوک فیفا ټورنمنت سٹارټ شوی دی فیفا ورلد کپ نو څوک څوک فیفا ورلد کپ ګوري خامخا کمنټ کې وایي ماته وایي چې لکه څوک ګوري څوک نه ګوري او چې څوک نه ګوري نو هم کتل سٹارټ کوي ځکه چې ډیر زیات مزه کوي ډیر زیات نو خامخا یې ګوري موږ له ډیر زیات خوند دی یاره تقریبا دا ټورنمنټ تقریبا 28 ډیز خالي یار ودې ستړي شو چې لکه مزه نو خفه شوی ده نو چل دي سوشو چې لکه ماما وی وی لکه مونږ بس گیم ته سال سال وختي وختي ناسو تر نا مونږ کار به کې وم کو خو لکه ماما بیا مې وی سټډي یو ونه کړه سین نو غي د لاس نو خفه شو تقریبا مونږ 10 11 ته پاسې دو د سټډي نو نو ماما خفه شو چې دونه وختي ولې بس کړه او ا دې چې اوس ماما ته سوري وایو او په دې چې اکسپټ کوي بیا به نه اکسپټ کوي نو بس سګه لټي خوشي ده نو زه دا پر بسوري م کوم غاړي ا دې چې مو مسل اړ شو او له دې جری چا مستیک زما ما نه مشه دریا نه مشه ده او په ریان په څه ریان سوې ریان مو سټډي ته ناس ته خو ریان ماما ته سوري وایو پاسه ماشي سوي نه تا ګیم مو تاګو وختي با سټډي نه وختي پاسې دل نه زه په نوو خو زه خو له بهر وته نه یو بس را نه شي دا زه تاسو سم نه سوري ماما سوري خبر نه یان نو فون ته کور لګي او زه ته دا وایم چې دا ولوګ تاسو دا ډیلی ولوګ بند کو نو تاسو به تبزه فون ته دیکن د سیکنډ یار نه مخکې به تاسو ما نه فون هم ویل دي لکه چې 3 مانس وشو چې ته ولوګ سکې ٹھیک شو بس دا فون چې ختم شو نو ختم بای دا دې نه دا او دا به یو منټ هم تاسو به دیګه زه خپل سیمونه به خبره به ختم شي دا ته زه سیریس خبره کوم خبره سوري ده تاسو ما نه ویلی چې فون به صرف ماښام کې یوز کوئ دې نه علاوه فون نه یوز کوئ ما صرف نن یوز کوم نو نور کله خو زه یوز کوم نه ته یوز کې سمه سه یوز کې آخو کتلی دی که نه پبجي پکې یو نیمه ګنټه پبجي شوی دی پرومس بای ګاډ کوم کړی ماما د چا کړی هغه کېدی شي پرونی پکې ریکارډ اخ شوی هغه پرونی پکې نن حساب شوی هغه پکې صحیح شو صحیح حساب شوی هاو کنه دتا ډیلیټ کې ولې دا پبجي اغه اکاونټ زغ خپل خرصوم بس بیا ډیلیټ کوم دغه اکاونټ خبر الګ سره مروانه کړی یوټیوب پکې ونی مګنټ پکې یوټیوب شیو اره یم ماده خو زنه بس نو سو خو یوز کوي کنه یا مو فون نن خو مونږ نه یوز کړه نو خو تاسو ته پورون نن نه دوم پورون خبر کوم دا تاسو پورون نه خبر کوم نن وولې کوم نن خو لا اوس سهار دی خدا ته زوین غره ما په دې خبره باندې بالکل ځان دغه کړه دی چې بس تاسو لوګز نه کوي دا بند شو تاسو به د سیکنډ یر نه مخکې به ستاسو سره فون نه هغه سوري سوري نو سوري سوري ټیک ده که نه صحیح ده که نه صحیح او دې ولوګ له لږ کانټینټ جوړوه سوچ دا کوه چې نن به ولوګ د دې خبرې نه تاوي هسې مه کوه چې بالکل هسې ته یې ودغه کې ټیک ده که نه او د ریان به غلطي وپکې که نه بس چې بهر وته ولې ولې نو ولې دې بهر هلته دې هغه فون یوز کوي دې ورسره ناست دی د خو چې لګ ریفریشمنت پر لاړ شم نو دا خو وختي نه زستا سو وېټ کوم ریفریشمنت تاسو په نیمه ګنټه کې نه کی تاسو څنګه ریفریشمنت ده او د ته ما ویلې دي چې فون سو کې یوز کوي ته دا خو ته مکینه خو یو خبر شو لکه ته چې وی یوز کوي ستیک ته ها خجر وز د ولاګ ایډیټینګ ټایم دین راځي چې وس ولاګ ایډیټ فائنلی وس ولاګ بالکل اپلوډ شو په 1:47 منټس کې تاسو ته پبلک شي دی هغه بګي چرګګې چول هغه وای چرګې جناستو ای اګه چرګې دې ده چې دنې انی یره یو شاده خیم زوم په کور کې ولې منځ ډیر زیات کولی دي خبره
دا تاسو چیک کړئ کنه داد بھائی دا ځان وسره شکمو خرمې خدای بنده د سلیمان به تاسو چرته خوړلې نه ښه دونه خو دې ښه بسم الله الرحمن الرحیم